عايزانو دا الله رب العزت دا ډیر کرم دی او مونږ ته چې د دې خبرې احساس وی لازم دی چې د فتنو د جهالتونو او د غټ غټو د دعوو په دې دور کې مونږ د الله رب العزت کلام سره وابسته یو. دا هغه حقیقت دی چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د وصیت په توګه باندې بار بار خپلو صحابو ته ویلی دی او مونږ ته د هدایت یو روزن پرېښودلی دی چې کلم تاسو په دې خبره باندې ویریږئ چې زه په سیده لارې یم او که نه یم، نه تاسو بنیادی معیار وګورئ. معیار څه دی؟ چې تاسو ژوند د قرآن موافق دی او که نه دی. نمبر دو، ستاسو د ژوند شپې ورځې زما د طریقو مطابق دی او که نه دی. دوه او دریمه خبره دا دی چې ستاسو د ژوند عادتونه اخلاقیات زما د صحابو د طریقو خلاف دي او که نه دي. دا بنیادی شیونه دي چې مونږ ته الله او رسول پرېښودلی دي او د درې واړو ثبوت قرآن و حدیث نه یقینا موجود دی. عزیزانو، دا خبره ډیره زیاته لازمه ده او نن ما قرآن کلاس کې طلبا سره هم کوله چې مونږ قرآنی اخلاقیات او نبوي اخلاقیات خپل اختیار کو. د قیامت د علاماتو نه نبی صلی الله علیه وسلم یو علامت دا هم خودلی دی چې هر یو کس به د تکبر په داسې غره باندې ولاړ وي چې هغه به ځان نه بل سر قتل نه غواړي. دې ته اعجاب المرء برأیه، چې سړی په خپل رایا باندې دومره زیات کلک شي چې خپل قول، خپل رایا، خپل خوب هغه ته حقیقت ښکاري او د قرآن آیت ورته ښکاري. نو چې په داسې زمانه کې مونږ خپل ځان قرآن و حدیث باندې پیش کو چې آیا مونږ چرته په غلطه لاره باندې خروان نه یو. یو بل حقیقت دی چې مونږ او تاسو عیزان ور باندې غور وکړو چې څه بنیادی عقاید دي چې سړی مسلمانوي د هغه اختیارول او کافروي هغه نه انکار کول. په دې بنیادی عقایدو کې خو زمونږ او ستاسو او کوم یو کس چې قرآن و حدیث ته لږ هم اکسپوز وي انکار کول څه گنجایش نشته دی. څه ضروریات دین دي چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په احادیث متواتره کې داغه تاکید کړی دی چې هغه نه مونږ سره مو انحراف نشو کولی، هغه زمونږ د ایمان او د آخرت معامله ده. دریم شی هغه جزئیات دي او مسائل دي چې په هغه کې دوه رایه موجوده ده، د امام ابو حنیفه رایه ده، د امام مالک رایه ده، د امام شافعي رایه ده، د امام احمد بن حنبل رایه ده. په داسې امورو کې که ته د چا پیروي هم وکې نه دا د کفر د اسلام معامله نه ده، دا هم هدایت یافته دی او دا هم هدایت یافته دی. په داسې اختلافي معاملاتو کې بنیادی نقطه چې وي هغه د اولا او د غیر اولا وي، د افضلیت او د عدم افضلیت وي. په داسې اختلافاتو کې فرق دا د کفر د اسلام نه وي چې څوک دا وایي چې څوک صافي شو هغه اسلام نه ووتل یا څوک حنفي شو اسلام نه ووتل. نو دا ډیر زیات لازم وي. سلورم خبره دا دی عیزانو چې بعض خبرې په قرآن مجید کې په نس کې موجود دي، هغه نه انکار صریح کفر دی. بعض شیونه په احادیث کې په نس کې موجود دي چې نه په هغه کې تضاد شته دی نه په کې اختلاف شته دی. دا یو دویم نس دی چې هغه نه هم انکار مجال نشته دی. خو د ژوند بعض مسلې داسې دي چې د قرآن په آیتونو کې مونږ ته براه راست نه ښکاري او نبی صلی الله علیه وسلم براه راست هغه باندې ارشاد نه دی فرمایلی. یا یو داسې خبره ده چې نبی صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلی دی خو په یو ارشاد کې مونږ ته یو خبره ښکاري، په بل کې راته بل ښکاري، په بل کې راته بل ښکاري. نو په داسې معاملاتو کې علمای کرام فقهاو چې کوم کسان په قرآن او په حدیث او په ټولو علومو باندې تاسو ذاتی کا نیٹ کی بعض وقت کی سمسلے وی نو آواز لگ رکاوٹ پکی راشی او زخو ما طرف ندل تما تسی ایشو نخ کاری خیر دی زو واپس سم کم خبر گم خبری چی ما کولا نا ایزانو زو مکرر عرض کم ما گزارش دا کول چی شی پا قرآن کی صریح موجود دے، پا حدیث کی صریح موجود دے، پا کی دشا ہم اختلاف نشتا دے. بعض مسئلے داسې دي چې قرآن په آیت کې په ټکو کې دغه وضاحت نشته، احادیث په ټکو کې دغه وضاحت نشته. یا وضاحت شته دی خو په یو حدیث کې یوه خبره شوې ده د دغه شي په باره کې، بل حدیث کې بل خبره شوې ده، بلکې بله او بلکې بله. علمای کرام څوک چې د قرآن او د حدیث مفاهیمونه، مقاصدونه، حکمتونه خبر دي، هغوی بیا دې باندې غور کړی دی چې د شریعت مزاج ته کومه خبره زیاته نږدې ده.
هغوی دیتا بیسوی اجتهاد وی دیتا د مسائلو استنباط وی. نو د جمهور علماء امت یا د جمهور کوم مین سټریم مسلمز دی هغوی فقه نه انکار نه کوي، فقه نه انکار هغوی نه کوي. د دې وجنه فقه نه انکار کول دا چې فقه مې قد کم زینه راغله، دلته نه شافی شته نه حنفی شته نه حنبلی شته نه مالکی شته، دی قرآن و حدیث دی او د موږ ته کافی دی. د خبرو څومره ښایسته ده، خو د خبره د گمراهی ده، د گمراهی چې د خبرو نه موږ تاسو خبر شو. دی وخت کې بشماره فتنې دي، کله فتنې دا د انسان په ځان کې وي چې سړی د حیوانیت په لاره باندې روان شي، کله فتنه د انسان فی اهله. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایي چې فتنه الرجل فی اهله، فتنه الرجل فی نفسه. دویمه فتنه دا ده چې په کور کې دغه ماحول دومره خراب وي چې ماشومان د پلار و مور خبره نه مني، او پلار و مور د ماشومانو د حقونو خیال نه ساتي، ښځه د خاوند نافرمانی او خاوند د ښځې د حقونو خیال نه ساتي، د کنځلو د ګندګي د نافرمانی او د ناشایستګي یو ماحول قائم دی. دا بله فتنه ده چې بعض خلک کورونو کو په فیملیز کې مبتلای پکې، که زمونږ داسې ماحول وي عیزانو نه هر څه یو طرف ته پرېږدی، اول لازم دی چې مونږ د فیملی ماحول دا د انسانیت په اساس باندې قائم کو، د اخلاقیاتو په اساس باندې قائم کو، د مذهب په اساس باندې قائم کو. نو د دین اسلام بعض تعلیمات خو عمومی دي، بعض تعلیمات د عباداتو په باریکی دي، خو بعض تعلیمات د فیملی حواله سره دي. نو فتنه الرجل فی اهله چې موږ دی فتنې نه ځان بچ کو، او دی فتنې نه ځان د بچ کولو طریقه ډیره زیاته اسانه ده، او دا داسې شیونه نه دي چې موږ تاسو ته وښیو، بلکې دا شیونه بشمارو مخو باندې خپل پلارانو نه مشرانو نه تاسو نه موږ زده کړي دي چې د کور ماحول څنګه قایمول پکار دي. په دې کې یقینا موږ زیات لري نه یو، خو بعض وخت کې موږ د مس مینجمنت ښکار شو. دا دی چې موږ د خوراک سکاک، زموږ د واشروم، زموږ د کټته د تګ راتګ، زموږ د پاسېدو د ودګېدو وخت او ټایم ټیبل معلوم نه وي. ماشومان چې په ګیمونو باندې اخته شي نو بیا سم په آفت آفت باندې اخته وي. وندرنګي د ښځو یو خپل مصروفیت یو نوی جهان دی. نو په کور کې چې کله غیبت کیږي چې موږ ورته و د دې خبرې وضاحت کوو ډېر غیر محسوس انداز سره چې دا غیبت دی، کله چې ماشومان غیر ضروري توګه باندې خپل ذمهداریان خپل د سکول کار یا د مور پلار نافرمانی کوي، نو موږ تند ټوله نه کو، بلکې د تربیت په نیت باندې که په دې موقع باندې نه په بل موقع باندې کله چې د ماشوم موډ سم وي ځان ته رانږدې کو، ورته ووایي چې ښه ماشومان څنګه وي. همدارنګه د مونځ معامله ده چې یو بل ته دا یادګیرنه ورکړي. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ستاینه کړې ده د هغه چا چې سړی خپله هم مونځ ته راپاسي، خپله ښځه مونځ ته راپاسي. کله کله سړی ستړی وي مونځ ته راپاشي، خیال یې دا وي که د ښځه زه راپاسومه او یو دوه ګنټې خوب یې کړی دی، خوب یې پوره نه دی، خیر دی، آرام دی وکړي، دا ته د ده جسم ته ته فایده رسوي، خو د دې روحاني دنیا ته تباه و برباده کړله. داسې وخت کې اهتمام د دې خبرې په کار وي چې په کور کې زموږ د اخلاقیاتو ماحول سست نه وي، او په کور کې موږ د دین اسلام هغه بنیادی خبرې چې کوم دي په دې باندې موږ عمل کولی شو. او بله ټولو نه لازمه خبره دا ده چې زموږ د ماشومانو خوله صفا وي، هغوی بې کچه خبرې د خولې نه وباسي. د کور د تهذیب حواله سره دا خبره هم ډېره زیاته لازمه ده چې موږ په کور کې خپلو ښځو ته د دې خبرې نصیحت وکړو چې هغوی د نورو د کورنیو خبرې کور ته نه راوړي. د پلنکی لور، د پلنکی پلار، د پلنکی داسې رواده وشو، هغه د خدای ورک، هغه خو داسې و، مڼه هغه خو ډېر داسې دي او داسې دي، چې د دې خبرو تاسو حوصله شکنی وکړي، په کور کې دا خبرې پیدا نه شي. یا دا دی چې ښځه په کټونو کې موږ ته زمونږ غوږونه ډکوي او موږ ته پیجنګیلا راکوي، د هغه د تره زوی د ښځې، او بیا د تره زوی د ښځې د رور، او بیا د تره زوی یا د تره زوی یا د ماما زوی د لور خو هغه د بچي دغه چا سره څه وشي څه ونه شو. عجیبه خبره دا ده چې موږ تعریف باندې د خولې خوند نه جوړیږي، نو موږ څه نا څه د غیبت لاره پکې ګورو. او تاسو په خپل ژوند کې وګورئ، بشماره خلک به تاسو باریکي څه خبره وکړي، تا باندې به سم اور بل شي د دې وجنه چې خبره تا کې موجود نه وي، خو خلک ورباندې یقین کوي، یو بل ته به خلک روزي وهي چې دا خو هغه سړی دی، و خبره به ستاسو په ژوند کې داسې نه وي. دا خبره ډېره زیاته تکلیف یې ګورئ بیعینه تاسو د مثال ځان ته کېدی ورباندې سوچ وکړئ چې د چا په باره کې موږ لګیا یو، کېدی شي هغه داسې نه وي خو خبره زموږ غوږونو ته داسې رسي. تر دې حده پورې چې په یو روایت کې راځي چې یو صحابي یو سړی راوستل د لاس نه نیولی وو، او د هغه ګیري نه د شرابو قطرې تویدی لګیا وو، د شرابو قطرې تویدی لګیا وو. دینه اخوا ثبوت څه په کار دی؟ خو چې کله راوستله صحابي ورته وایي چې نه
مونږ د دې خبرې مکلف نه یو چې خلق به مونږه رانیسو او مونږ به داسې موخی کې خلق خلق باندې تاسو پرده واچوي. دا د شریعت حکم دی. ښه، راځي خپل سوچ کوو اوس چې په خپل ژوند کې مونږ وګورو چې یو سړی فرض کړه د پب نه بهر راوځي، د کلب نه بهر راوځي، مونږ و تاسو کې یو کس تور باندې سوچ وکړه چې زه به ستاسو باری کې به تاسو زما باری کې څه سوچ کوي که زه کلب نه راوځم او تاسو هلته موجود یې. اوله خبره به چې راځي هغه به منفي راځي. اندرنګې په تاسو کې یو کس فرض کا هغه یو داسې ځای نه راووتل چې پاکې شراب خرڅېږي، زه به دا سوچ نه کوم چې کېدی شي دا بل چا دپاره څه پیک کوي، زه به دا سوچم نه کوم چې کېدی شي دا د څه سمولو دپاره راغلی هنرمند دی، دا به دا سوچم نه کوي کېدی چې د سودا کوله خرید و فروخ یو، زه به دا سوچ کوم چې یاره پلنکې هم داسې کوي، حالانکه ما سره دې خبرې څه دلیل نشته دی. څوک داسې کوي؟ ارے ایزانو دی ته شیطانیت وی، شیطان داسې کوي چې زمونږ په ذهن کې په دوو صفو کې اولنی صفه مونږ ته صفه نږدي، اولنی صفه مونږ ته هغه ګدي کم باندې شیطان په خپل لیکل کړی دي. او ما او تا ته وایي چې دغه صفه ته وګوره. ما په تمهید کې د دې خبرو اظهار ځکه ضروري وبلل چې څو پورې زمونږ اخلاق او زمونږ رویه برابرې شوي نه وي، زه تاسو ته د منز او د تهجد او د نوافلو تاکید نه کوم چې زه تاسو ته حدیثونه وایم چې په چاش کې څومره فواید دي، او زه تاسو ته دا وایم چې صلات تسبیح څه ده وایي طریقه څه ده او څومره ثوابونه دي پکې، او زه تاسو ته دا وایم چې یاره د ذکر اذکار فضیلتونه څه دي چې څو پورې ډاکټر تا ته دا ووایي چې آ واو دا شی مفید دی دا ته خوره، او تا ته دا ونه وایي چې سم مه خوره، نه کېدی شي کوم شی چې مفید دی هغه ته خورې هغه باندې ته عمل کوې خو د بدپریزي د وجې نه هغه شوینه بې اثره شي. د دین اسلام عزانو معامله هم داسې ده چې کله مونږ د قرآن مجید تلاوت کوو، د احادیثو مطالعه کوو، مونږ ذکر اذکار کوو، مونږ منځونه کوو، خو د بعض شیونه زمونږ سم نه شي، اخلاقي رویې، غیبت، جاسوسي، بدګماني، کله چې دا شیونه داسې وي یا چاته په کم نظر باندې کتل یا داسې چې خپل دین په مونږ کې تکبر پیدا کړي شي، یاره زه خو ډېر زیات دیندار یم، لکه داسې دي لکه چې زه خپل دین او مذهب او خپله پرهیزګاري او تقوا تا باندې خرڅوم، دا هغه شیونه دي چې کوم نیک عمل مونږ کوو یا هغه بې اثره کی یا ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، یا بالکل هغه ختم شي بې معنا او کینسل شي، او یا داسې شي چې مونږ ته دغه فایده دومره ملاو نشي، یا داسې شي چې مونږ ته مکمل فایده ملاو شي، خو بدپریزي د وجې نه دا مونږ په قیامت کې تقسیم شي، نیم تا ته پاتې شي او نیم هغه چاته لاړ شي چې د چا د غیبت کړی دی، نو فایده تسه ملاو شوله. دې د وجې نه عزیزانو د مالداري د مالدار جوړېدو خلک دا طریقې خو ښیي چې آمدن ته زیات کا، خو که هغه تا ته دا ونه وایي چې د پیسې به ته محفوظوي څنګه، نو آمدن زیاتېدلو باندې هم سړی مالداره کیږي نه. نه د دین اسلام د اعمالو یو آمدن دی او بل دا دی چې دا عملونه زما ضایع کیږي کم طرف ته، نو پیسې خو مونږ ته ښکاري چې دغه د آمدن ذرایع دي او دا زما اخراجات دي، خو د عمل فیصله خو په آخرت کیږي. دا ډېره زیاته لازمه ده چې مونږ ګټه د نیک عملونو وکړو، خو په دې باندې هم مونږ ځان خبر کو چې کوم شیونه داسې دي چې مونږ عملونه ضایع کوي. عزیزانو یاد وساتې کله چې دا پروګرام ما اپلوډ کولو د سورت الحجرات په باره کې ناغته په عنوان کې ما ولیکلو که زما پښتانه بدل شي نو بیا پروګرام شروع کیږي، غن ورستی که زما پښتانه بدل شي نو هغه ورځ هم ما د پښتو د پښتنو خبره ځکه کوله چې زه مخاطب دوته یم او زه پښتو وایم، دوی ور باندې پوهیږي کنه قرآن مجید خو ټول عالم انسانیت دپاره دی، که زما پښتنو کې د رویه او د اخلاقیاتو او د ژوند د عمر د وخت د منیجمنت دغه عادت پیدا شول بهترین قوم خدای اسیم دی، دا به د دنیا په بهترینو قومونو کې راشي. ایزانو دا ډېرې لازمي خبرې دي چې ما د دې یادګیرنه طلبه و تم بار بار زه د اخلاقي رویو خبره کوم. بعض وخت کې کېدی شي یو سکول ته ماشوم لاړ شي وغه بې شماره شیونه زده کړي، او ته چې هغه اورې ته وایي د خو ډېر څه زده کړو و اخلاقیات یې نه وي زده کړي، یو ماشوم چې هغه مدرسې ته لاړ شي جومات ته لاړ شي او ته وایي چې اړه دي خو څومره دي زده کړي د استاد درته څه ښایي، خو استاذ په ګنټو باندې د اخلاقو د رویو د بهتري کوشش ور باندې کوي چې هغه تا ته نه ښکاري، دا شی ډېر زیات لازم دی، دا شی ډېر زیات لازم دی. نو مونږ و اخلاقیاتو باندې خبره کړې وه عزیزانو، یو اخلاق پکې دا دی چې مونږ ته بدلولو ضرورت دی، دا شی ډېر زیات لازم اهم دی. قرآن مجید وایي چې یا ایها الذین، ای هغه خلقو ډېر زیات دي خو امنو چې تاسو دعوه ده کوي چې مونږ ایمان راوړی دی، ای هغه خلقو چې ایمان مراوړی دی تاسو خپل اخلاق بدل کړئ. نو قرآن مجید اتمه خبره څه کوي؟ اجتنبو کثیرا من الظن، دا ډېر ګمانونو نه ډډه وکړئ. ان بعض الظن اثم، دا بعض ګمانونو ټول ګمانونو خو نه، که زه وایم چې دا سړی کېدی شي هغه پلنکي دکان ته روان دی
دا خو زما ګمان دی په دې باندې ما ته یا هغه ته فایده نقصان نه رسي، نه ما سه بده خبره وکړله. اورې فارغ خلق به دغسې کوي بیا، خو داسې سوچ کول چې کېدی شي د خو داسې داسې وکړل، دا خو داسې داسې، دا خو پلنکې دی که نه داسې داسې، دا دغه کومه بدګماني چې کوم ده، دغه یا بدګماني داسې ده چې ته چېرته بیان کوې یا خبره کوې، یوه خبره تاسو وکړله چې دغه درې معنی دي، درې معنی دي، او زه تنه هغه معنی والا ما په کومې معنی باندې چې زه تا باندې تنقید کولی شم، دا د فتنې او د بد اخلاقي د فرقواریت د کمیونټي او د خلکو په منځ کې نفرت انشقاق پیدا کولو یو داسې لاره ده چې په دې باندې سړی بدم نه من نه محسوسوي، سړی دا ښکاري چې دا خو ډېر نه کار کوم. نو قرآن مجید وایي چې ان بعض الظن اثم، داسې ګمانونه چې کوم دي دا ګناه، دا ګناه نهمه خبره. ولا تجسسو، سړی بدګماني کوي نه بیا جاسوسي کوي چې پته راته نور ولګي، او چې سړی جاسوسي وکړي بیا هغه پسې څه کوي؟ بیا غیبت کوي، او چې غیبت جاسوسي تک بدګماني کوي، جاسوسي کوي، غیبت کوي، نه ته داسې ویل که سوې د اور راغستی دی او په معاشري کې ته ونې سوځوې، انسانان سوځوې، تعلقات مینه محبت سوځوې، نه داسې دی لکه سړی د شیطان کټیش. نو قرآن دا وایي چې ولا تجسسو، جاسوسي مه کوي، د خلکو عیبونو پسې تاسو مه ګرځئ. ولا یغتب بعضكم بعضا، د یو بل غیبتونه مه کوئ. تاسو د غیبت ډېر خوږ شی دی ګورئ، او تعریف کول خوږ نه دی، غیبت ډېر زیات خوږ دی. او دغه وجه ده چې څوک د غیبت عادت لري هغه ته د توبې توفیق نه ملاویږي، د مرګ په وخت کې هغه ته کلمه نه نصیبیږي، داسې سړي دوستان کم وي، ملګري کم وي، د داسې سړي بچی نافرمانه وي، د داسې سړي کور گاډی دغه تعلقات دغه کاروبار غیر منظم وي، داسې کس په خپل لباس کې په خبرو کې په ترتیب نه پوهیږي، او داسې کس عیزانو په ژوند کې چرته هم ترقی نشي کولی. دا دومره شیونه چې موږ انګریزانو نه زده کوي، وړم غواړي چې دا شی موږ انګریزانو نه زده کړو، چې کار سره به کار لري، خو بدرځی کې شته، خو بدرځی کې شته، خو کار سره به کار لري، دا شی د دوی ترقی باعث دی. او موږ دا وایو چې زما به ټولې توانایانې، زما ټوله انرژي او زما ټولې سرګرمیانې سوچ او فکر په دې باندې دی چې دا سړی څه کوي، څنګه کوي، دا ترقی څنګه کوي، ښه او بد دی، نو زه به اور اخلمه که نور څه نشم کولی، زه به د دې په لور کې هم خبرې راوباسم، په بچي کې به هم خبرې راوباسم، په ګاډي کې هم، په کور کې هم، د ده په ملګرو کې هم، ځکه چې سوځمه سوځمه، دا اور به په څه باندې خو زه مړ کومه، خبر نه یو منګه چې داسې اور مړ کېږي نه، ځکه چې دا اور د ګمراهي او د شیطان دی، او شیطان خپل اور چې دی هغه چېرته مړ کوي نه. نو ولا یغتب بعضکم بعضا، که به بچو کې هم داسې عادتونه زموږ وي چې موږ د دوی حوصله شکنی وکړو چې بچی نه داسې څوک نه وي، نه بچی داسې ګوره، دا خو غیبت دی او خو ډېر ښه سړی دی. نو قرآن مجید د دې مثال ورکړی دی چې بعض د عادتونو پته موږ ته نه لګي. هغه ورځ کې ما ماشوم دلته سټوډنټ سره خبره کوله، نو ما وویل چې تاسو هغه پب گیم پیژنې؟ هر یو کس وویل پوه، یس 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 سر، دا یو داسې گیم دی چې د دماغ کینسر ترې نه جوړیږي. نو ما وویل تاسو کې څوک څوک داله به کوي؟ نو هر یو وویل چې تقریبا هر یو کس. ما تپوس کو سو سو منٹا یو کس وی 40 45 منٹ بل وی ونی منگٹا بل دونی منگٹے یو کس پ کیو ویلو ات گنٹے بل پ کیو ویلو شپ گنٹے وس تا سورات ہو وے شیو گنٹا تپ خوراک وکے یو گنٹا یا دو گنٹے تو واشروم کی تیر کے او تو وہ گنٹے تو خوب وکے او ات گنٹے تے گیم تو ور کے ڈونٹ یو تھنک یو ار کلنگ یور سیلف یو ار کلنگ یور ہا کو ماحول کی دا کی یا کا ماحول کی شنے مور تپوس کی ونی پلار تپوس کی یا کا ماحول کی جگہ دا پتہ نشتا دے چھ دا گیمنگ خو دلچسپ دے خدا معشوم دو عمر مطابق زو یو بل داسی دلچسپ ایکٹیویٹی دیتا ز پیدا کما شیدے پاگا کیم دلچسپی واخل او یا معشوم تا زداغا پروجیکٹ ور کما شیدے لگا سٹیڈیو کا او ما مونٹولو تا ہوایا یہ سو قصے راتا ہوگا شیدے دی شیئنو نقصان سدے نو آئی میڈ دیم ورک آئی میڈ دیم سٹیڈی اباؤٹ ایٹ ان او اغوی چی کم تفصیلات ما تا بیان کنو زیتنا دیر زیاد خوشحال شما چیز مون معشوم دیر زیاد قابل دی یو خدا دې کنه چې الله دې جماعت مراد ورشه ته پوسټ نه وکا دا ګوګل کې دا په انټرنیټ کې دومره مفید ترين شیونه ماشومان د پاره د قصو د کہانیانو د تاریخ موجود دي چې هغه د خښینو دروازه ورته کولاو کې سبحان الله ډېر زیات از دکړه کولای شي. ما دې مثال ورته ورکول نمول چې تاسو ماته وایي چې آنلاین څومره شیونه داسې دي چې تاسو پیسې ور باندې ګټلای شي. ماشومان په خپل راته ویل چې یو طریقه دا ده چې شیونه ته په خاص ورځو کې والا او کله چې ورځي بدل شي دغه قیمت نارمل ته واپس لاړ شي او ته پکې نیمه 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 نه زیاته ګټه کولای شي. بل یو کس راته وویل چې یو ډونټ هیو ایون ټو بای اینڈ جسٹ یو نو آرڈر دیم ټو یور هوم، بلکې داسې وګه چې یو کمپنی نه والا هغه په هوا کې پرته وي هغه سره او قیمت چې بدل شي ما کمپنی نه ته په هوا کې خرڅ کا. نو دومره طریقې مال تاسو ته مایل خوند نه کوي چې سو میاشت وروسته ستا په اکاونټ کې 15,000 روپیه پرتی او کله چې پلار عمر خپه تکلیف کې وته وایي چې بابا دا پیسې ما جوړ کړي دغه دستا
استاد سر تاج شو علی سبحان الله ما دل شین تاسو کولې شي د شپه ته ګنټه د سوډو کې شه دی ست عمر څه شه دی ست عمر خدا شپه غوا ته ګنټي دی او دا ست ډیر سر یوخت کال شپه غوا ته ګنټه تر والا ته 15 20 کال زې کې په گیمنګ باندې دغه شی چې نه په دنیا کې صدر کوي نه په آخرت کې صدر کوي نو دا وخت زمونږ څه شه زی کوي عزیزانو بد اخلاقی جاسوسی د نور خلقو د ژوند ټوه لگاول پاغه شینو چې ایون وی ار ناٹ ایون ریسپانسیبل اباوت دیت خمون به پاغه ټیم زې کو نه دا شین زمو نکله چې سړی با اخلاق وی غت دا پته وی چې زو خپل بد اخلاقی نه کوم خو بل چا بد اخلاقی د زما ذمہ نه ده یا پاغه کې به زه ګوتی را واسم د زما ذمہ داری چې د نبی ذمہ داری نه ده زما استاد ذمہ داری ولې ده لیس علیهم بمسیطر لعلك باخع نفسك چې آیا ته په دې باندې وس وغه خپل سینه چاودوي چې هغه اسلام طرف علی لم یکونو مؤمنین چې هغه اسلام طرف ته ناراضي نو قران مجید دغه هدایت موږ ته نو قران مجید یو مثال ورکوي چې یحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا فکرهتمو آیا تاسو خو خوي چې ورور غوخه ژوندې نه مړ ورور دی دغه تاسو وخوري فکرهتمو فکرهتمو یو ډیټیسټ دغه ته نه خو خوي نو قران دغه مونږ ته وایي چې د دې شی د دې کوم سمیل چې کوم نه تا ته خو نه ښکاري خو په آخرت کې به تا ته د خپل غیبت هغه ګندګي معلومه شي چې هغه شی لکه خوراک کول لکه هغه ته چېرته ستا طبیعت نه خوښوي سوال دا دی چې مونږ داسې کوو او که نه کوو نو اوس به مونږ څه کوو قرآن ځکه یو خبره مخکې کړ ده ان الله تواب که تاسو کړی دي توبه وباسئ مونږ دا نظریه خو نه ده چې یاره حضرت عیسی علیه السلام زمونږ ګناهونو دپاره په پنسي باندې ختلی دی مونږ دپاره خو زمونږ هره توبه حضرت عیسی دی هره توبه کوو ته پاکیزه یې سبحان الله ولې خدای داسې معاف کوي ځکه رحیم ځکه چې هغه غواړي دغه هغه مونږ باندې رحم کوي او زمونږ رحم دپاره بانا کوي او بانا څه ده ته دا وایي یا الله دا خو ما غلطي کړې ده او آینده به زه بھرپور کوشش کوم چې نه به کوم یا الله ته ماته د نیکی توفیق راکړه بس دومره خبره ده سبحان الله But you should mean what you say. Uswal da de. Dwayam she putting people down. Chumang da woi chumang da khu jola de. Da khu planke de. Da khu zupeshe na ma kali na aga da. Da di da si mana. Na. Yo khanadan majmoui to ga mani khu bad nishi ki dare. Che da planke khanadan de da tool khadi. Ya da planke khanadan de da tool bad di. نو دا خبره بیا غلطه چې دا یوسف زید زکه داسې دی دا ورک زید زکه داسې دی دا مامو زید زکه داسې دی نو مونږ قبایلو کې خو بد تقسیم کړي عايزان قران دا خبره دا کوي چې داسې مکه وي زکه چې انا خلقناکم من ذکر و انثى نر و خزینه هر یو کس تاسو پیدا اے مونږ تاسو نر و خزینه پیدا کړي او تاسو چې کوم وجعلناکم شعوبا مختلف ذاتونه چې کوم دي وقبائل او مختلف قبیلو سره چې تاسو تعلق دي دید وجنه نه دي چې بعض قبیلې پکې خې دي یا بد دي بلکې لتعارفوا چې تاسو د ژوند دغه نظام رواني او یو بل پیژنئ بس اتنی سی بات ہے ناو دا کوشن از خا مونږ خدا لټول چې دا قبیله ښه ده او دا قبیله بده ده وټ شوډ بی د کرایټیریا دین مونږ ته څه پته لګي کرایټیریا میزان څه دی نو قرآن مجید هغه وویلو د میزان از سوال دا دی چې یو کس نورو خلکو دپاره څومره مفید دی د یو کس ته مونږ جلا جلا چې ویو فرض کا که دا جلا ما دپاره ښه دی تا دپاره ښه دی زمونږ بچو دپاره ښه دی او بل یو کس ته هغه سید سید د ما دپاره بد دی تا دپاره بد دی ستا بچو دپاره بد دی نه ته څه وایې چې بس سید جنتی دی ځکه چې دا سید دی او دا جلا ځکه جلا دی ځکه چې دا خو جلا دی که دا ښه وي که بد وي نو پروا نشته دا خو د هندویزم هغه هغه دی چې یاره یو مونږ چتری کو بل مونږ شیدر کو بل مونږ شودر کو بل مونږ برحمن کړلو جی اور جی او بل مونږ کشت کړل کله چې مونږ داسې کړل نو بیا خو خبره پاتې دا خو د جهالت هغه خوی دی چې مونږ ځان سره روان کړی دی هر یو کس یقینا داسې نه کوي خو عمومي توګه باندې دا اخلاقیات زمونږ په خلکو کې موجود دي چې مونږ دې باندې کار کوو عزیزانو کم از کم د درد یو آواز خو چوتولی شو که نه وي کم از کم په بچو کې د گمراهی او د زلالت دغه زهر چې مونږ په میراث کې منتقل نکو نو قرآن وایي چې کرایټیریا دا ده ان اکرمکم عند الله اتقاکم په تاسو ټول نه بهترین کوم کس دی چې هغه متقی او پرهیزګار وي د متقی د تقوا او د پرهیزګاري یو علامت دام دی چې ځان به متقی او پرهیزګار نه بولي چې ځان داسې دا چې څوک وي ډېر متقی او پرهیزګار دی اورې چې دا شی په خپله هم د تقوا نه خلاف دی بل یو کس ته په نشت نظر باندې کتل دا هم د تقوا نه خلاف دی یو کس ته د دین دعوت ورکول خو په داسې طریقې ورکول چې هغه دا محسوس کړي چې ما ته خصم ناراضي اورې جی او دا راغلی د ماته اسلام خی دا هم د تقوا او د پرزګاری خلاف دی د خبره د حکمت هم خلاف دی دغه وجه ده چې زمونږ خبرې بیا سره دي نو قران مجید نبی صلی الله علیه وسلم د دې وضاحت څومره اسانتیا سره کړی دی چاته پوښتنه وکړو شو ټول نه بهتر کم یو کس دی نبی دا نه ویل چې هغه ښایسته دی نبی دا نه ویل چې ډېر منځونه کوي نبی دا نه ویل چې ډېر حجونه کوي نبی دا نه ویل چې ډېر صحتمند دی نبی دا مونږ نه ویل چې ډېر زیات خیراتونه کوي او خلکو سره
منډی ترډ کی وی. بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو ټکی استعمال کو جگہ ډیر زیات عام دی, خیر الناس ویری سمپل من ينفع الناس, کته خلقو د پاره ګټورې ستا د وجه نه خلقو ته نفع ملاوی, خوش اخلاقی ملاویگی, مینه ملاویگی, ستا عادتونه داسې دي چې خلق جدا کوي نه یو بل ته نزدیکی, بس خیر الناس من ينفع الناس. کې دیش د دې سړی په آخرت کې عملونه کم وی, خو د دې لګ ډیر عملونه په لګ ډیر عملونه کې د وزن دومره زیات وی, دومره زیات نکتا سره یو غټ گاڑی وی, ما سره دغه دا یو گلاس سونه وی, نستا گاڑی نه دی وزن د حیثیت زیات ولی شو, د دې وجنه چې دی ویلیو زیات را د خپل عملونو ویلیو زیاتولو کوشش وکړي ځان. والله رب العزت چې دی هغه عملونه شماري نه, دغه وجه ده چې الله رب العزت به په قیامت کې عملونه وزن کوي چې وزن یې څومره دی. نو موږ زیات زور څه ته ورکوو؟ د موږ د قرآن تیز تیز ولي وبدرو موږ وایو چې خدای ته دغه ټکي په کار دي, خو که دې په ځای باندې موږ آرام آرام څه ووایو نو موږ وایو چېرته پلنکي سړي خو مانه زیات قرآن وویل, ما لږ وویل او ده ته به ثواب زیات ملاو شي. اټ ډز ناټ ورک لایک دیټ. د دې وجه نه کار چې هنر سره وي, هنر سره یو کس بې هنر کار وکړل په یو ورځ کې وکړل او تا لس ورځې پکې واغستلې او دا شی چې هلته لاړ شي اور شوکیس کی کې خودلې شي, خلک دا نه ګوري چې دا کار یې زر کړی, خلک دا ګوري چې ویلیو د کوم یو شي زیاده ده. ایزانو په دې خبره باندې موږ انسانان پوهیږو ته سوی الله رب العزت په فیصله دي مطابق نه کوي. اټس ویری مچ امپورټنټ. نو په خپل عملونو کې ویلیو لګه زیاته. نو قرآن وایي چې انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم ان الله علیم خبیر. خدای ډیر عالم ذات ته او خبیر ذات ته د دوړ سړی زویم چې خبر یم د دې سمانه شول چې ماته علم شته. د دوړ یو معنا ده الله رب عزت د دوړ په یوزي ویلي ویل دي ان الله علیم خبیر. د زکه ویلي دي, د زکه ویلي دي چې مونږ د علم حاصلولو لپاره د شیینو محتاج, علم موجود دی او ته به حاصل کې نتا د عالم کې درو لپاره د شیینو موجودګي لازم ده. کتاب موجود دی دا به تو ولولې نو دینه به تصدق وکې دیتا عالم کې دل وی یو شی موجود دی ته د نزد کړه کوي نو دي تعالی عالم الغیب والشهاده. خو عالم معنا دا دی چې الله رب العزت د پویدو د پاره د علم هم محتاج نه دی, علم د دې محتاج دی, دي ته وی عالم. نو یو شی چې بل چاته نخکاری د تخکاری د عالم, او یو شی چې خلقو تخکاری هغه تم خاری دي ته وی خبیر. نو عايزانو دغه مثال الله رب العزت خپل انداز سره یو بل مثال سره وړاندې کړي دی. دا مثال داسې دی چې دا علم او پرزګاری شې ده مونږ خلکو ته ظاهر نه کو چې د نبی په زمانه کې بعض خلک راغلل او دا خلک سو ان پړو یا بد اخلاق او یا د دې تهذیب او تربیت نه شوي, او نبی صلی الله علیه وسلم ته به خپل ایمان داسې وړاندې کول لکه دوی چرته په پیغمبر احسان کوي. نه الله رب عزت د دې خبرې اصلاح وکړله چې تور ته وای چې لم تؤمنو, ایمان داسې نه دی, ته وای چې بس داسې ایمان دراوړلو بس, لم تؤمنو ایمان داسې نه دی, ولكن قولوا اسلمنا واستاسوا بالكل بابتداء کی اسلام د قبول کړي دي. ولما يدخل الايمان في قلوبكم ایمان د تاسو ډونو ته لا داخل شوی نه دی. نو یو اسلام د کله چې ته د اسلام مطابق عمل شروع کړي, کله چې ته عمل شروع کړي د عمل نتیجه دا دی چې د اسلام د دې اثر بیا ستاسو سینې ته دن نه ځي, او کله چې سینې ته دن نه لاړ شي دین ایمان جوړ شي. دویمه ترجمه, ایمان چې دن په سینې کې موجود وي د دې ایمان اثر دا دی چې ستاسو عملونه چې ستا لاس خپونه صادریږي د بستا د ایمان مطابق وي. نو بیا منافقت څه ته وایي؟ ویری سمپل ډیفینیشن, منافقت دې ته وایي چې ته اسلام راوړې خو ستا اسلام ستا سینې ته کوز نشي, ایمان ته نه جوړ نشي. یا ته وایي چې ما ایمان راوړی دی خو د ایمان نه اسلام جوړ نه شول چې ستا په عمل کې راشي, دې ته منافقت وایي. نو کله یو سړی بے عمل شي پوه شه چې د اسلام او په ایمان کې جوړښت نشته دی, دوست دا تین لري دي کې دې شي معاشرې د وجه نه موږ موجود یو اور ټول خدای مسلمان مسلمان یم بس بل کیدل نه شمزه. نو قران زکه وی شي ولکن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم, د ایمان به څنګه راځي؟ و ان تطيع الله ورسوله, چې د خدای احکامات او د نبی په طریقو باندې څوک اطاعت شروع کی چې داسي او کی لا يلتكم من اعمالكم شيئا, ستاسو یو عمل به هم به اثر او به نتیجې نه وي. الله رب عزت بستا هر یو عمل ال تټی بل باندې راوړي شي دا everything is there that you did in your life. دلته شی باندې ایزان غور وکي زه خبره اوس ختموم هم. بعض اولیاء کرام داسې وی چې په مونږ کې غلطه تاسو مونږ کوي تاسو توجه برابر وي نه, دا مونږ دلته ریکارډ کیږي ستاسو په عمل نامې کې, او کم ځای کې چې په مونږ کې ستاسو توجه بدل شي ریکارډینګ په آخرت کې ستاسو په عمل نامې کې ریکارډینګ سټاپ شي.
دغه معامله دا د هر یو عمل دی. زکات تا ورکړل دا ریکارډ شول. زکات د ورکړل د دپاره چې پته ولګي چې زه څومره نیک یم هلته ریکارډ نه شول، ختم شول. نه هلته به ذکر وي چې تا د زکات په نوم باندې د خلکو مدد کړی دی، خو چونکې ستا معنا او مطلب او مقصود دنیا او شهرت و، دا درته میلاو شو په آخرت کې د څه نشته دی. عیزانو بله یو خبره چې ما عرض کړله چې مونږ د خپلې پرهیزګاري پرچار ونه کړو چې زه څومره نیک یم، پته به څنګه لګي د یو شی وپېژنې. کله هم چې په یو مجلس کې په حجرې کې په جومات کې کینې او لسو شلو کسانو کې یو کس هغه د نورو کسانو کمه کوزه بیانوي، خبرې که رښتیا ولې نه وي، پوه شه چې دا سړی څه کوي؟ خپله تقوا او پرهیزګاري در باندې خرڅوي، تسبیح ګیرې او سپینې کپړې در باندې خرڅوي، چې دا شی مونږ وپېژنو عزیزان. ځکه جګړه د عاجزي خلاف، دا د حکمت خلاف دی، دا د مینې او د سوله خلاف دی. او دویمه خبره دا ده چې کله یوه خبره زه تاسو ته کوم، خو یو زه ځان ثابتولو کوشش کوم، دا خبره بې اثره شي او تاسو ته فوراً پته ولګېږي چې دا سړی ځان ښودلو کوشش. خو که زه یوه خبره کوم، زما پړه کې اراده دا وي چې یاره د دې سړي اصلاح وشي، نو زه به ډېر زیات عاجزي سره دا خبره کوم او د دې خبرې بیا اثر هم موجود وي. ایزانو چې دا شی مونږ په ځان کې پیدا کړو، عاجزي دي کې لوی زیات لوی طاقت ته په عاجزي کې. بینګ همبل معنی دا دی چې تا سره ډېر امکانات ته، یعنی ټو ډو سمثینګ اور ټو اچیو سمثینګ، یو ګاټ سو مېنی اسپیکټس ان پاسیبلټیز ان سو مېنی ادر ډورز ان اورایز. خو چې کله ته یو ځل ایغ نیغ شولې، تا ځان ته د کړو وړو د ترقی دروازه بالکل بند کړه. قرآن دا خبره کړې ده چې یمنون علیک ان اسلمو، دا خلک رالو نبی ته د خپل اسلام هغه خود نه کوي چې ګوره دوخ اسلام راوړی دی نه. قرآن ورته وایي چې لا تمون نو علی اسلامکم، دا څه فیور نه دی چې مونږ باندې تاسو کوي چې تاسو اسلام راوړی دی، بل الله یمن علیکم ان هداکم للایمان، بلکې دا د الله کرم دی چې تاسو ته د ایمان لار کلاو کړل. ان کنتم صادقین. نو عیزانو د مؤمنانو کوم صفت چې قرآن مجموعی توګه باندې بیان کړی دی، هغه څه شی دی؟ هغه عمل دی. د ایمان پته به صرف الله ته لګي، هغه عمل دی. نو قرآن څنګه وایي چې انما المؤمنون الذین، د مؤمنانو حقیقی تعریف څه دی؟ نمبر ایک، امنو بالله، په الله باندې ایمان راوړی دی، و رسوله، او د نبی صلی الله علیه وسلم متابعت د هغه پرنا کی. ثم لم يرتابوا، او بیا پړه کی دغه شک او شوبه یا بدعملی نه پیدا شوی، او بیا په عملی ژوند کی وجاهدوا باموالهم، د جنت ته رسیدلو د پاره، د الله رب العزت رضا د پاره، د خوشحالی جستجو د پاره دی کوشش کوي، بیا اموالهم مال هم خرچ کوي، و انفسهم خپل هم عمل ور باندې کوي، فی سبیل الله، څه د پاره نیتی دا وي چې الله مانه خوشاله شي. نو قرآن دا وایي چې اولئک هم الصادقون، دغه حقیقي مؤمنان دي. دا خبره دومره اهمه ده چې زه دوباره کوم، مونږ ته به څنګه هر یو کس دا وکړي چې دا مؤمن دی مؤمن دی؟ څوک به داسې وایي چې زه مؤمن نه یم؟ پیمانه د آیت په ذهن کې وګڼئ. پیمانه څه ده؟ چې ایمان د راوړل، خو ایمان هغه معتبر دی کوم چې نبی راوړی دی، نمبر دو، او بل دا دی ثم لم يرتابوا، چې پړه کې شک شوبه پیدا نشي، او شک او شوبه پیدا نشي د دې علامت دا دی چې وجاهدوا باموالهم، سړی د الله په لارې کې مالم خرچ کوي، کاغه کوې جوړول دي، باغ جوړول دي، لاره جوړول دي، پل جوړول دي، یتیمانو سره مدد کول دي، اور کونډو رندو سره مدد کول دي، یتیم بے سهارا مسافر سره تعاون کول دي، دې ته سوی وجاهدوا باموالهم. پنځم شی، وانفسهم، په خپل هم د سړی عمل پکې کوشش کوي. دا پنځه شوینه، اولئک هم الصادقون، د صادق او د رښتیا د رښتینی د مؤمن علامات دي. پنځه شوینه، امنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله. دا پنځه شوینه شول. نګه تاسو وګورئ، پدې کې ایمان هم موجود دی او اسلام هم پکې موجود دی، پدې کې اخلاقیات هم موجود دي او عمل هم پکې موجود دی. ان شاء الله عیزانو، نن زمونږ میټینګ ودلته سمرم د ماساچوست کوم علما چې دي د جماعتونو مشران، هغوی سره نن زمونږ میټینګ و، او په هغه کې مونږ مختلف شیونو باندې خبرې وکړلې. دې دپاره چې خلک د رمضان المبارک د انواراتو محروم نشي، نو مونږ څه ترتیب جوړ کړو؟ د اعتکاف څه ترتیب جوړ کړو؟ د قرآن مجید د تلاوت څه ترتیب جوړ کړو؟ د ذکر اذکار، د منځونو، با جماعت، د تراوی مونږ څه ترتیب جوړ کړو؟ دا ټول شیونه به څنګه کیږي؟ ناغه باندې یو خاص ایجنډې باندې مونږ اوږد میټینګ وکړل د تاسو نه مخکې. ناغه د پاره مونږ یو لیست جوړوو ان شاء الله، او دا ذمہ داری زما ده چې داسې یو لیست جوړ کړم دا ټول جماعتونو ته دی ورشي، چې مونږ جماعت ته د حاضرۍ موقع مونږ ته نه هم وي، بیا هم د رمضان مبارک او د قرآن د دې انواراتو نه مونږ څنګه مستفید شو. او دویمه خبره دا ده
چې موږ د روژې آغاز په کومې طریقې باندې وکړو. دلته دوه مختلفې رایې دي چې یاره موږ کیلنډر فالو کړو که موږ سعودیه فالو کړو که موږ میاشت وګورو که موږ څه چلو کړو. نه دلته مختلف رایې دي. بله ورځ به انشاءالله اوس خو دا ټایم نه دی. زه به پوره حلقه په دې باندې کوم چې احادیثو کې قرآن کې او د نبی صلی الله علیه وسلم په ژوند کې داسې خبرې پیدا شوې دي او که نه چې یو ځای کې میاشت لیدلی شوې ده او که نه او هغه کیلنډر فالو کړی دی که نه د هغه وخت کې چې کوم د کاونټنګ د شمرلو یوه طریقه ده. کله چې یو خبره موږ ته مخکې راشي نو بیا به دا خبره زه تاسو ته بیا وړاندې کوم چې دغه طریقه هم جایز ده دام جایز ده دام جایز ده تاسو کومه فالو کوي. دا اوس داسې خبره نه ده چې موږ چې یو بل باندې مسلط کړو بلکې دې کې څه زد مد داسې نه ده پکار که موږ د مذهب په بنیاد باندې ځان ته بانې جوړو یو بل سره زد کوو دا ډېره پاتې خبره ده. دا زموږ ذمهداري ده چې یو خبره د قرآن او د حدیث په رڼا کې حوالو سره د واقعاتو په رڼا کې د صحابو په ژوند کې چې کوم پېښ راغلي دي تاسو ته وړاندې کړو او بیا په کومې کې چې مینه محبت زیات وي فایده پکې زیات وي هغه باندې به انشاءالله موږ عمل کوو. راتلونکې حلقې کې به انشاءالله شاه صاحب ته زه گزارش کوم چې داسې ترتیب جوړ کړي چې تاسو کوم سوالات یې هغه تاسو ټایپ کوي که دلته ټایپ کیږي یا تاسو د هغوی ذاتی واټس اپ باندې یا زما ذاتی واټس اپ باندې چې هغه تاسو ما ته رالیږي د هغه فایده به دا وي چې هغه به ټولو ته وړاندې کیږي. لکه هغه ورځ یو ورځ ملګري بې شمار هغه راځي خو چونکې زموږ حلقې کې ملګري شرکت کوي تپوس وکړل چې یو کافر ما ملګری پړوسي دی زموږ هغه جړل او هغه په دې ورځو کې ظاهره خبره ده آمدن څه صورت بینه ونه هغه ته ما سل روپۍ ورکړلې اګر چې هغه دا ویل زه بیا واپس درکوم نو ما هغه سره مدد وکړل. بیا ما ته خیال پیدا شول چې دغه مسلمان نه دی چېرته بد خو مه نه وي کړي نو ما ورته گزارش وکړل چې دا تا ډېر بهترین کار کړی دی دغه نمونې موږ ته سیټ کول پکار دي الله رب عزت په تا ته دې بهترین اجر درکوي. خو دومره خبره ده چې زکات کفاره او قسم چې ته مات کې دغه کومه کفاره چې وي دغه نظر او منت دا خو غیر مسلم باندې نه کیږي خو مقصود خو مدد کول دي که نه نو مدد ته د خیرات په نیت باندې وکړه ځکه عام صدقه او خیرات خو هغه باندې کیږي که نه نو لازم نه دی چې ته زکات نه ورکې نو په نورو شیونو باندې په نورو طریقو باندې د هغوی مرسته دا کول ضروری دي. په داسې ملک کې موږ اوسیږو نو دا د دین اسلام د دعوت بهترینه طریقه ده چې هغه ستا شخصیت او عقیدې باندې غور وکړي دا به اله کوي کله چې ته خپله نمونه ورته سیټ کړې چې ته څومره مفید یې او ته څومره فایده مند سړی یې نو بیا سبا د پاره مسلمانانو حواله سره که چېرته پروپاګنډا پورته کیږي هم دغه سړی په میدان کې راضي شي نه زما ښي طرف ته مسلم فیملی ده زما مخامخ هم مسلم فیملی ده زما ګس طرف ته مسلم فیملی ده د پر امر خلک دي د مینګوی دي د اتفاق والا خلک دي دا د یو بل مدد کوونکي خلک دي د صفا او صفا ستره خلک دي دا مهذب خلک دي دا د قانون فالو کوونکي خلک دي او دا خلک داسې نه دي لکه څنګه تاسو وایي داسې بهترینه خبره نه ده چې داسې نمونه موږ سیټ کړو. ان شاء الله راتلونکي حلقو کې موږ نور موضوعاتو باندې خبره کوو. الله د حاضری ستاسو په خپل دربار کې قبول کړي. الله رب عزت امن او سلامتی سره وساته. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.